حیران په دې یم چې حیران ولې یم، ولې بدحال یمه پریشان ولې یم، د ستا د حسن رنګینو کې ډوب یم، بیا هم تپوس کړې په تا ګران ولې یم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتہ. ستاسو ورور ستاسو ملګری عباد خان افریدي حاضر یمه د سب ډیویژن حسن خیل بوړ علاقې کې یو ځلې بیا د یو ځوان شاعر شاهد نواز حیران صاحب سره ناست یمه. ډیره مننه او ډیره شکریه ادا کوم حیران صاحب د تاسو چې موږ ته مو په لنډ تنګ وخت کې موقع راکړه. وعلیکم سلام. ستاسو د ټول ادبي رنګونو څومره مینوال چې دي او موږ په دې پیج باندې ګوري، د هغو ټولو یو جهان مننه. مهرباني. بیا هم ډیره زیاته مننه کومه شاهد نواز حیران صاحب. د مونږه د ادبي رنګونو د پاڼې کتونکي اوریدونکي تاسو ته د انتظار په ګړې ناستي، نو خپل کلام ورته شریک کړئ. بس ستاسو یو جهان مننه. ارشاد. د غزل نه مخکې د یو دوه شعر دي د څه په دې رنګ دي چې ستا په لاره چې زه تلمه غورځېدمه، ستا په لاره چې زه تلمه غورځېدمه، ستا په لاره چې زه تلمه غورځېدمه، لکه اوښکه بهېدمه غورځېدمه. ډېر ښه. مننه. ستا په عشق کې زه صدارنګه ستی شوم، ستا په عشق کې زه صدارنګه ستی شوم، لکه شمع سوځېدمه غورځېدمه. ډېر ښه ډېر ښه. مننه. او د غزل نه پس د شعر نه پس د غزل طرف ته غزل مطلع یې داسې ده چې ستا د راتلو په انتظار یم اشنا، ستا په راتلو ستا د راتلو په انتظار یم اشنا، ولاړ سترګې په لار یم اشنا. ډېر ښه. ستا د راتلو په انتظار یم اشنا، درته ولاړ سترګې په لار یم اشنا. ما خو د ستا په نوم خپل ژوند لیکلی، ما خو د ستا په نوم خپل ژوند لیکلی، قرار مې نشته ناقرار یم اشنا. ډېر ښه ډېر ښه. مننه یو جان مننه. د ستا په غم کې بې وفا جانانه، د ستا په غم کې بې وفا جانانه، د ستا په غم کې بې وفا جانانه، سوی د هجر په انګار یم اشنا. ډېر ښه. او څه بهانه کم ستاسو چم ته درشم، او څه بهانه کم ستاسو چم ته درشم، او څه بهانه کم ستاسو چم ته درشم، ډېر دې په تمه د دیدار یم اشنا. ډېر ښه ډېر ښه. زبردست. خیر تراخه ووایه لږ ومې رټه، خیر ترخه ووایه لږ ومې رټه، لږ ومې رټه، په انتظار دې د گفتار یم اشنا. ډېر ښه ډېر ښه. او د غزل مقطع داسې ده چې دا د حیران د حیرانۍ سبب دی، دا د حیران د حیرانۍ سبب دی، دا د حیران د حیرانۍ سبب دی چې دې د مینې طلبګار یم اشنا. ډېر ښه ډېر ښه. زبردست.